د شمالي وزیرستان په میرالی تحصیل کې د ای پی او مداخلو قبیلو ترمنځ د ځمکې د شخړې د سوله ییز حل لپاره د ځای بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې جرګه شوې ده. د دواړو قومونو مشرانو د شخړې د هواري لپاره د هڅو ملاتړ کړی. د جنوبي وزیرستان په حبیب کوټ سیمه کې د کمانډر پریغار سکاوټس د ترهګرو په ضد د عملیاتو په مهال د جوبل شوې ښځو له کورنیو سره ملاقات کړی او مالي مرستې هم ورکړې. د کمانډر اورکزی سکاوټس په مشرۍ کې د پوځي چارواکو پولیس اهلکارو د سول انتظامیې د نمایندګانو په ګډون یو کانفرنس شوی چې پکې د اورکزی ضلع د ترقۍ او خوشحالۍ او د عامو انتخابات ترسره کولو په اړه په مؤثرو تجویزونو باندې سلا مشورې شوي. کوهاټ کې د شفا سترګو هسپتال په مرسته په ایف جی پبلک سکول کې د سترګو مفت میډیکل کیمپ کې 844 ماشومانو ته مفت علاج او معاینه شوي. کمزور نظر لرونکو ماشومانو ته د پاک پوځ له اړخه د نظر چشمې هم ورکړل شوي. د مومندو د بایزۍ تحصیل تورخیلو کې د فرنټیر کورنر په مرسته جوړ شوي مفت میډیکل کیمپ کې د 468 تنه زیاتو ناروغانو ته مفت علاج او طبي سهولتونه ورکړل شوي.